په دې وطن کې حق ویلی نشي. په دې وطن کې په دې وطن کې حق ویلی نشي ځکه وطن د مظلومانو ډک دی. هاي هاي په دې وطن کې حق ویلی نشي ځکه وطن د مظلومانو ډک دی او دردمن مومند ته آزاد اوسېږه. وطن خو ټول د غلامانو ډک دی. په ډېر مینه مونږ بس ووایه چې کوم دا وخت دا اوس لګې دا پکې راغی دا خبرې هم پکې راغی. خزانو موږ څه غلطې خبرې خو نه دي کړي پوه شوې او لکه خامخا اوس زما تاسو سره دلته شپه ده که نه نو وایي به چې دا کوم ځای کې ناستې دي ملګري ساده خبرې دي که نه شعرونه دي چې امین لا دا موده دی او زمونږ سره کوم ملګری چې دی ما سره خو دا خو ویښ دی خو دا بدن مې دردېدلی دی د جنګ په حق کې نه یم زړګی مې سوځېدلی دی د جنګ په حق کې نه یم او د جنګ نه چې خبر نه دي د جنګ چغې دې پرېږدي د جنګ نه چې خبر نه دي د جنګ چغې دې پرېږدي ما وران وطن لیدلی دی د جنګ په حق کې نه یم او عبدالله لالا وایي په جنګ کې خو بندېږي د جانان د دیدن لارې تازه مې زړه بیللی دی د جنګ په حق کې نه یم. السلام علیکم ملګرو زیر حیون یم یو ځل بیا تاسو سره د حیون ټي وي نه مخاطب یو او ډېر خوشحاله یو خوشحاله په دې یو عبدالله هم راغلی دی امین د کیمرې په شا ناستی دی لالا سره ملګري راغلي دي خوشحاله په دې یو چې لالا د ډېر انتظار نه پس نن درځم او سبا درځم لالا زموږ ځای د شپې له راغلی دی نو بس لالا غواړو چې نن یې خو پرېږدونه ده شعرونه به تورو ټوله شپه الله په خیرالی درته وایو خیر اوسې او ښه دې وکړل چې راغلې زیرخان الله دې ښه د ودان راته را او ډېر خوشحال شوم بس د نصیب خبرې مونږ حوصله داسې کړې وه چې نظام لالا به وي ریاض مومند صاحب وي یاره نظام لالا او راځو که نه زما غږ رسي که نه نن یې موبایلونه بند وو خفه یم تې نن لکه ما خپله هڅه بیا م وکړه خو رابطه مې ورسره ونه شوه که نه نو چې رابطه ونه شوه بس زما به یوازې دلته قدمونه لیکلي خوشحال شوم چې راغم او الله مخا د ودان لره الله شعرونه د نورو شعرونه درته ډالۍ کړمه همایون خوا ناست دی همایون اوده دی نه ناست خو ځکه دی چې خپه یې په خپې اړولې ده او که نه شعر به درته ډالۍ کړمه چې دوه شعرونه دي چې په دې وطن کې حق ویلی نشي په دې وطن کې په دې وطن کې حق ویلی نشي ځکه وطن د مظلومانو ډک دی. هاي هاي په دې وطن کې حق ویلی نشي ځکه وطن د مظلومانو ډک دی او دردمن مومند ته آزاد اوسېږه. وطن خو ټول د غلامانو ډک دی. په ډېر مینه او شعرونه دي عبدالله خان غواړي شعرونه دي چې خپل خلوص کله پیغور راکوي چې خپل خلوص کله پیغور راکوي چوری چوری شم دومره زور راکوي او د وخت زخمونو ما وژلی نه شی د وخت زخمونو ما وژلی نه شی مالا ټکور په دعا مور راکوي او دیسو یارانو نه مې مه بیالوئ دیسو یارانو نه مې مه بیالوئ دوی خو زخمی زړه له ټکور راکوي او پردي ګزار ته لکه غر ولاړ یم پردي ګزار ته لکه غر ولاړ یم زما د خوښې شعر دی لالا پردي ګزار ته لکه غر ولاړ یم د غورځېدو ګزار خورور راکوي او شعر دی چې زما د ژوند د رڼاګانو دښمن زما د ژوند د رڼاګانو دښمن ماته په لاس کې ټوپک تور راکوي او د زړه په کور کې مې چې کور ورکړی د زړه په کور کې
چې مې کور ورکړی د زړه په کور کې چې مې کور ورکړی ماله به هم په زړه کې کور راکوي او مننه او دردمن مومنده منتشر ذهنونه دردمن مومنده منتشر ذهنونه ډېر تاوانونه بلا نور راکوي چې خپل خلوص کله پیغور راکوي